بیا هم ستړي مشي. ولسمل سی به د کورنۍ چارو پخانه وزیر سلبی صلاحیت شو لواک لري شو، دفاع وزیر عبدالرحیم وردګ هم لواک لري شو، همدارنګه د ملي امنیت رئیس بیل کومي غټي اشتباه د واک لري شو، د جمهور رئیس د ځنګړي پرمال لمخه څه فکر کوي چې دا اوس نوی کوم چارواکي وګمارل شو پر پدندو باندې، دوی به هغه ستونزه چې دوی په کونړ باندې د بریدونو ستونزه یادوله، ولس او ولسی جرګې هم ټول ولس هم یادوله دغه ستونزه، او د ولسی جرګې د دغه کړنې هرکلی هم وشلو. څه فکر کوي چې دوی به د دې ستونزې څومره ځواب ووایي؟ زه دوی ډیر نه پیژنم. دا اسدالله خالد کله چې د غزنی والی وو د پاکستان په مقابل کې یو موقف لره او سړی پویده، دا موقف ملی موقف وو. او کله چې په قندار کې وو هلته دی چې کوم سیاست لره د پاکستان په مقابل کې، دا د تایید وړ دا چې دی بلته کامیاب یا ناکام وو، خو د خپل کوم دغه چې لره رول چې لره هغه داسې باندې کوو چې خلک پوهېدل چې دی غواړي چې یو څه وکړي. نو اوس چې دی ملي امنیت ته راغی، د خلکو توقع دا ده چې دی به په هماغه روحیه دغه وکړي او صحیح راپور به حکومت ته ورکوي چې پاکستان ملامت دی، تجاوز یې دغه دی، باید د دې په مقابل کې جدي اقدام وشي. هغه که بیا حکومت او دغسې باید پارلمان ته عین راپور ورکړي چې دغسې خبره ده. نو که دا کار یې وکړو د دې ریاست نه به کامیاب راوځي. دا بل سړی چې دی دا چې وزیر داخله شو، زه هیڅ نه پیژنم، د سره هیڅ شناخت نه لرم چې د پخوا څه کړي دي او پخوا کامیاب ناکام. ته یو وارې ما پرېږده خبرې ته چې دا د دې درې واړو په باره کې درته وایم، د ده پخواني کارونه ما ته نه دي معلوم، او آینده به آینده ورځې د دې جواب ورکړي چې دا سړی کامیاب دی که ناکام دی. راغلو اجدین محمد ته. اجدین محمد دا چې بسم الله محمدی رای اخلي او هغه په دغسې کیفیت باندې دوه ورځې مخکې وتلی، د پارلمان نسل به اعتماد شوی او د پرونۍ وظیفې نننۍ وظیفه مهمه ده، او بیا اجدین محمد یې نه اخلي، دا یو ظالمانه قضاوت دی. او بیا زه دا وایم چې ولسي جرګې ډېر سخت داغونه په خپله لمنه باندې ولګول، او ملت به دا افنه کړي او تاریخ به افنه کړي. ولسمل صاحب تا په مخکې خبرو کې ویلي چې ولسمشر یا جمهور رئیس په مصلحتونو ولاړ دی، مصلحتونه کوي. د سړی چې بار بار داسې مهمو څوکیو ته ګمارل کېږي یا نومول کېږي، څه لامل د ولسمشر د کوم مصلحت له مخې دغه سړی ګماري دی و څوکۍ ته، او هغه کسان چې د په دې باندې تاکید کوي چې باید دا د دې مهمې څوکۍ ته وګمارل شي، هغوی په دې کې څه ګټه؟ ګوره، داسې دی چې دوی وایي چې دا ولسمشر مونږه کېنولی دی. زه په کابل کې وم کله چې امریکایانو بمباری شروع کړي، زه په یو سفر راغلی وم د اروپا نه، او زه په کابل کې وم، او دوی بی 52 تیارو بمباری کولی په کابل باندې. او استاد مرحوم استاد ربانی زما دوست نمو، د په یو بیان کې ویلی چې دا بمونه چې دغه غورځي دا واړه دي، او دا داسې بمونه وو چې هر بم به غورځېده دا ټول کابل به خوځېده. بیا طالبان ووتل، یوه هفته کابل بیخي خالي و. زه د دې صحنې عیني شاهد یم، څوک د ایر مشران نه وتی د طالبانو د ایر. بعد د هغې نه چې دوی ته اطلاع ورسېده چې دغه دی ده، نو دوی د یو فاتح په حیث په کابل راننوتل. او چې راننوتل، هغه رئیس صاحب جمهور استاد رباني چې خالي صلاح شوی و او دغه نه و، بیا کله چې کرځی دغه کېده کرځي ته چې دغه کوله که یو برحال رئیس جمهور چې قدرت سپاري بل دغه ته. دا ګوره دغسې اوس دی وایي چې کرځی د یوې قرهقولي او یوې چپنې سره کابل ته راننوتی، او دا زموږ په قوت قدرت ته ورسېد. تاسو د چا په قدرت ورسېد؟ ولسمل صاحب، جمهور رئیس خو دغه کارونه وکړل. ګوره، په دې سړي کې د هغو خلکو څه ګټه ده چې دا په بسم الله محمدي کې؟ ګوره، نو دوی خو ډېر خلک نه لري.
د دې ګوتو د شمار خلق لري او کوم بسم الله اغه کې وای پړندو کې کون پاچا دی بسم الله محمدی خو مثلا وای په وزارت دفاع کې کار کړي او په جهاد کې کار کړي دی او مقاومت کې کار کړي دی او وزارت داخله کې کار وک نو دا چیرې وای هم دا چیرې کار وا او دې کې د دې دوه مقصد دی یو دار چې قرضې په بدنامي خچ خلکو ته دغه شي چې او بل د خوانه خلکو ته داخی چې مونږ یو قوتي چې مونږ څو غوړ وغه کولی ډیره مننه واحدر سبب څه فکر کوئ چې کچیرته دغه چارواکي په خپل دندو کې پاتې راغلل ولس غوښتنو ته ځواب ونه وای او د هیواد ملي منافع هم ورته ډیره مهمه پاتې نشولې د ولسی جرګې راتلونکي دریز به بیاڅوي مننه زلګ مخکې ساس پر مخکنی پښتنه باندې لخص لاند غږیږم تاسو په خپل پښتنه کې وی چې دغه وزیران به سمره اندازې ته وکول شي چې د هیواد دغه وسنۍ حالت یعنی ټول هغه مهم وزارتونه او کوم وزارت چې د اقوام او قبایلو او د باور رای وانهسته سمره اندازې ته چې زه اسد الله خالد پیژنم او تیر ورځ د دغه دریز ما ته معلوم شو زه باورې یم چې د به وکړی شي چې د هیواد امنیتی وضعیت هغه څه چې په نویل کې تسلیم ده ملي امنیت پورې تړلې ده هغه تر یو بریده پورې مهار کې کنټرول کې او د بهرنی مداخلو مخه ونیسي دا چې په نویل کې سستونځه وتر اوسه پورې په دې باندې د سي موثق کوم اسناد نه مونږ په لاس کې لرو نه په مطبوعاتو کې خبره شوې جمهور رئیس په کې دی شي هغه ځنګړي مسلاتونه چې ولسمن سه ورته اشاره وکړه دا به په پام کې نیول شي چې یو سړی په مصلحت راشي هغه به څومره د کاري وړتیا په پام کې نیول شي یعنی دا به جمهور رئیس اتمن ارزولي یا به هغه فشارونه چې کوم دی بسم الله خان محمدی پاړه باندې ولکې دی شي ځینې خاص لټپلی ووسیږي چې دوی هم راځم دې ته چې ولسمن سه اشاره وکړه چې د کورنۍ چارو نوې وزیر زنه پیژنم سمره چې ماته معلومات دي د په کورنۍ چارو وزارت کې یعنی ډیره د سابقه لري پرون د ولسی جرګې ته وینا کوله د ویل چې اتیا کال روسه دغه یو څوک د کورنۍ چارو وزیر کیږي چې د مشتبه پتنګ البته زما ادب ده چې د په کورنۍ چارو وزارت کې یعنی اوږده کلونه کاری سابقه لري د سوخ مخ کې د شمال زون عمومي قومندانو لاغي مروسته د خوني روزنه د پولیسو د خوني د روزنه عمومي رئیس شو اوس د امن نظم مرستيالو زه ډاډه یم سمره اندازې ته چې د مسلکی ده او په دې برخه کې د کلونو کلونو کار کړی یعنی په خپل منځي جګړو پر مهال د طالبانو د اداري پر مهال په دغه ټول وختونو کې د کورونی چارو په وزارت کې پاتې زه ډاډه یم چې د به وکړی شي چې تر یو بریده د هواد امنیتی وضعیت سره بدلون مومي تاسو پښتنه وکړه چې دلته کولسی جرګا مثلا دغه خلک په خپل دندو کې موثر نه و غزمن نه و د ولسی جرګې راتلونکي دریز به څه وي زه د ولسی جرګې پرونی دریز ته چې ګورم ولسی جرګا یو دریز نه لري دوی یعنی هغه کسړی وي چې قاطی پریکړه دوی نه کوي دوی خپل غټو ته په کتلو سره کله کله اساسي قانون تر پخولاندې کې یعنی د اساسي قانون د حکم لمخې تیر ورځ به د ولسی جرګې هغه غړو چې په دوی نیوکه لرلې دوی نه پښتنه لرلې به د اجازه ورکول شي وای د داخلي دند د ولسی جرګې د داخلي دند د حکم قانون ده د یغي قانون 15مه ماده وای چې د ولسی جرګې ټول غړي کولای شي چې لنوماند وزیرانو چې دوی د باور درایل پر راغلي دوی چې کله خپل تګلارې خپل پلانونه خپل برنامه وړاندې کړي دوی نه باید پښتنه وشي ما سنن له زیات وکیلانو سره خبرې کوم ولسی جرګې رئیس دی ولسی جرګې غلو ته دغه حق ورنک او د هم د جمهور رئیس پسیر هغه ځنګړي مسلاتونه چې د پدې پویده کې د ولسی جرګې غړي له دغه وزیرانو نه پښتنه وکړي دی ولسی جرګې غلو ته دوی لازم جواب نه لري ځکه بسم الله محمدی یو نیمه میاشت دوه میاشتې وړاندې د ناکاری له وجې نه د دې لپاره چې کاری ولتیا نه لرله د باور راي ته اخیسته و اوس نو سم مسله و چې د به د سیو لازم جواب دی ته درلودلې و دی ولسی جرګې رئیس په دې پوهې دي چې دوی لازم جواب نه لري ولسی جرګې په پټه خلل اساسي قانون او همدارنګه د داخلي دندو قانون 15مه ماده تر په خولان د کړل او دوی د حق ورنکه چې پښتنه دی وکی او خیره لته د سر حالت د سر مېسته کې اخر د باور راي ورته ورکول شي ډیره مننه ولسمن صاحب